بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو، میلان تاسو بخیر خیریه سره تاسو کوربه محبوب علی تاسو خدمت کې حاضر دي. کتونکو تاسو بوینه ما سره اصغر چیما د دو الری اینه د کلچر یو پیج دی، الری خو ویل نون دی ټول دنیا پیج نه ډیر ځات خلک پیج نه ډیر ځات خدمات کړي د شانتی الف خان شیرپو امه تاسو پیج نه دا هم یو خپل پہچان دی، یو خپل نوم دی. او ما مملک سنا سره ډیر خو مې نه پیجن، لیکن پیجن بهرحال ما سره اصغر چیما موجود دی. یو واقعیا بلکې د سوشل میډیا باندې ډیر وخت شو یو سیستم را روان دی، یو زګور ما پدې کې یو قسم ټسل را روان دی، جنگ را روان دی، د سوشل ورکرز جنگ را روان دی. او هغه سوشل ورکرز کوم چې لګیا دي خلکو مددونه کوي، خلکو سره خېګړم کوي، خو پاغي باندې الزامونه را روان دي، مختلف قسم الزامونه دي. په الف خان شیرپو کې عمرین راغلی، ما دغه انټرویو کړی د طاهر خان حواله سره، جنید نوم یو کس، او هغه شانتی سعودي کې یو هغه لپاره چنده غونډې دي یا پیسې غونډې دي، هغه باندې دا الزام طاهر خان باندې دا الزام لګیت شیرا هغه چې دغه پیسې خوړلې دي وغلې نه دي ورکړي. بهرحال چې کله بیا الف خان شیرپو یا هغه چې مله خبرو چې تکړنو هغه پیسې هغه ته ساده پورې ملوم شو، خو بیا جنید خان چې دین هغه خپل خبرینه منکر شو کوم چې الف خان شیرپو سره کړي و. ازر چی ما چې دین مسکی پکې راغی، ازر چی ما چې دین دا بلکې طاهر خان د ازر چی ما سره ویډیوز وکټل او پغې باندې تنقید شروع شو. ازر چی ما ډایرک ولګې دوه یقین ساتي چې ما به د دې پروګرامونو مانه خوخول مخامخ سره نه سم دې پروګرامونو اړه خوخ کړی نه، خو چې کله بیا دوی د ټسل شروع شو ما دوی پروګرامونه ورېدل نو ما ته ښکاره شو دی چې چیرې کې څه ایشو شته، چرته سم مسله شي، چرته مسافر سره چرته دوکه کیږي، اوس کوم ځای کې په کوم بنیاد باندې کیږي، هغه به خیر ازر چی معنی اورو. خو چې کوم خلک بیماران دي یا کوم خلک کمزوري دي یا کوم خلک د مدد ضرورت دي، نو هغه سوشل ورکرز هم دغه سوشل میډیا سوشل ورکرز دي چې دوی په تر باندې غي سره ډیر هدا پورې مددونه شوې دي. ازر چی معنی سره موجود دی، خو سره شکریا ده کوم، ډیر زیاته مننه، ډیر مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم استاسو هم استاسو د کیمرې شاته چې کوم ملګری دی او ور سره چې کم کتون کې دی دا هم ډیره مننه چې پروګرام ته ګوري او هغه چې کم دی د لپاره ټایم ورکی نمولم دا پکار دی. دا ټول نو مخکې خو زه هغه سوشل ورکر ته دا خبره کوم کاغه 15 سبسکرایبر دی او 50 لګه دی چې یو فین زمون ویډیو د لپاره ټایم ورکی نه ټول نو مخکې مله دا پکار دی چې هغه زموږ پیج ته میسج وکي یا هم د واتس اپ میسج وکي چې هغه د لپاره هم یو 15 منټه وباسو. مننه جی تاسو حضرت شیما، مسله صدا ټسل ولې روان دي؟ طاهر او استاد ترمن زیا د زیاتره ما ویډیوز وکتل چې طاهر خلاف رورو ویډیوز جوړیږي مختلف طریقې سره، او ایون پکې دا خبر هم رااله چې په قران باندې یو کس پکې لاس مې خېدي چې را طاهر چې دین دا شانتي زیاتی کړې دي. سګنې ته تاسو ثبوت دی یا څه خبره ده چې را تاسو وایي چې طاهر زیاتی کوي او غسر د قسم دو نمبر روانه ده؟ د ټولو نومه کې خبره داسې ده چې لکه تاسو د ټس خبرو کنه زماره د سره ذاتیات نشته، سره ټسل نشته دي، او نه زه د دوه کته د غورځول څخه کوشش کوم، نه زما مشر دی، زه د خپل خور ایم نیمه، د د فین د خپل خور ایم نیمه، زه د دې قدر کوم، عزت کوم. خو لکه د خولې یو خبره دا وی چې څوک غلط کار کوي، دا نو مې باندې چې کوم ویډیو کړو و زما خلاف د پای کې یو خبره کړو و چې څوک غلط کار کوي نو د حق आवाज به اوچته. نن ما د حق आवाज اوچت کو، د دین مخ کې ما د پینډې ویډیو کړل، پای خلکو یقین نه کو، خلکو دا دروغ دي، چا بس پروپاګاندا کولې، چا بس پروپاګاندا کولې، چونکی هغه ویډیو چې ما اپلوډ کړل دا غینه پس د ما دا نه غننا چیرې ما خو زه بس یو ویډیو د حق आवाज د بوی چیرې تاسو د حق आवाज چته وې ما د حق आवाज ما اوچت کما ویډیو ور کړل د بای نه پس د خبرو کې ما ایف آی آر جمع کړی دي. لټونو ما کې زه ته یو خبر کوم سونه کتونګي چې دی ایف آی آر د ایف آی آر نه د نونا غټ سوشل اکټیویټیز کې دی نونا نامي ګرامي انسان نه نو د ایف آی آر نه دی یو روزنام چدا رمبي د زدا ذهن کولو کې ایف آی آر دا سینی بیا دغه خبر او کړل نو داغې نه پس یو ورو ما ته ډیر زیات فریاد وکړ، ما دې چې دغه شانتیرا ما سره داسې داسې کار کړی دی، ما سره دغه شان لکه څه څه کاری کړی دی، هغه دا خبره کوله چې شپارس میاشتې مخ کې دی دلته کې راغلیو دغه ته د شایباغ د کسې په دیر کې یو ځای دی دی الته کې تلو نو الله کې ډی بای جان نامې یو سوشل ورکر دی هغه دی هغه کور ته بوته دغه دیر د تیمرګری دا چې کم نصیب رسول وای دی چې یره دا شانتی یو ماشوم دی آی ټیم کې دا ماشوم په کومه کې نو خو دونو چې کومې ته رسیدونکو حکومت د اواز هغه د پاره اوچت کړي به کنه د ماشوم منن په کومه کې نو دی لاړ هغه حق کولی خپل کړي دی دا غنی ویډیو کړي دا
بیا چې کله دې کور ته راغی نو دا نصیب رسول بهی د ده په ورور پسې دغه ته راغی دا بټخې دې ته چې بهی زموږ هغه ویډیو اپلوډ کړی د د چې دینه څنګه ویډیو نو اپلوډ کوي چې ردی چینا د لاشي او دغه نو په واپس شي به ویډیو اپلوډ کړي نو د شایباغ په اغه ورځ باندې د شپږ ویډیو غانی کړي اغه یې اپلوډ کړي دي او د شي وکړه چینا د لاړو د چینا کې د دنیا پروګرامونه ملیشیا کې دوبه کې اغه پروګرام به چې دی واپس راغی د دې ماشوم نه بلار واپس بیا راغی نو د دې د څه کم سیکرټری دي د رور اغور دا جواب کې دا خبره کی چیرها دغه دکی ډی بای جان نیمه سوشل ورکر دی اغه لایو پروگرام کړی دی دغه ویوز ډیر راغلی نو دوی چې اغه دی دا لری کی نو دا پروگرام به مونږ خپل کو نو اساس دا خبره کومه دی د مستحق خبره کوي دا هو مستحق کنه دی خو کور د تک دغه ویډیو کړی و کنه نو دا مستحق نو چې دی بار بار د مستحق دا چی وی نو اغه ویډیو سوشل اغه ویډیو نن زما سره موجود ده او هغه په یوټیوب باندې موجود چې دی تری د تنه ویډیو کړی دا پیسې راغلی دي د خلکو په نوم باندې پیسې راشي لکه خصوصي جنید نوم یو کس یو کریکټر ډیر زیات ویل نون کریکټر بیا تاسو یو ویډیو ما کته چې تاسو د دی اوم کلی ته لاړی تاسو هلته یو زنانا و دغه سره تاسو کور کې کېناستې د ما په خلغې له دوی سره پروګرامونه کړي یا ول پیسې نه ورکړي هغه داسې چلو هغه بټخیل کې یو بیا د دین مخکې د روجې وی دی دلو په دیر یو سه بل ځای کې د روجې ماته تقسیمو او دی ابه ماته دومره جړلې دومره چې زما پیړه خپشه او زه دی او وخت لمه وز دا شان د کور ته لاړل ما دوه درې پیر لاړم د کور ډیر بره دی هغه ډیر زیاته زوی پدا لکه دوه درې پیر در د کور د تلې دانو زه دا حیران یم چې زما درد زما کور ته سړی راشي نو کم اس کم کم اس کم روجه ماته کې خو یو دوه کجوره خوې کنه چې دی به له ورکه چې به دا کجوره والو پدې کې په کور روجه ماته کې نیول درشکي کړی ورکړی دا نیول ویډیو کړی دا او دا غینه پس چې به کلمه دا غیبه ویډیو کوله نو ماده ته خپه طریقې وشې لالا مو ته به مل کر د دې ابید پاره یو کور جوړ یو لاک ته سره زمنم باقی ته ومنه اغه هم دونه منله بیا دا غینه پس غیبه طرف طرف ته زتر وسه پوری غیدا چې کم نه پیسې ورکوم تاسو دا 1 لک روپیه کوم لغره ال تاسو سره تاسو چې 1 لک زور کوم لکه دا تاسو ما زیاتر ویډیو کې کتل چې تاسو خلکو له پیسې ورکوي کنه 5000 او 1000 او 10000 د دې طریقې سره دا پیسې تاسو له کومه راځي او آی تاسو د دې سره اډټ وغیرہ کوي به شک جی کا سوق زمانه دا هغه سی ثبوت واړي زما سره ثبوت روتي دا 1 لک روپې ما د دې لپاره دې ته ویلو کنه چې دا ابه کله ماته دا خبر وکړه نو په بار ملک زما سره داسې په ملګری وی چې اوس رضا خبر اړه مې ډیسکس کما هغه ما دا خبر وکړه چې ته داسې رنګ خبر وکړه موږ سره ولاړیو نو زه خو د بل په مرسته باندې زه خو د خپل جیب غونو ورکوم کنه زه خو د اغه ملګرو پیسې چې اغه زاغوی د ورکوم اوغه اغه باقاعده ز نوم ویمه لکه اوس مثال کې تو پر خوشحال خان دی مال د بان لزر راولې غلې اوغه ما په ویډیو کې شو کړلې ما ته زره شو کړلې نو د خوشحال خان سره خو زما نمبر شته کنه ما د بکال کې جیبې په دې ویډیو کې غوتا ته زره شو کړې دي 2009 سره کړلې ناغه زما خلاف تلم شینو دا الحمدلله سونه پیسې چې راځي د اغه ز باقاعده اډټ کوم د اغه ز باقاعده نامالم چې مال پلان کې بلان کې دونه پیسې راولې غړې دې دې ما ته خو دې رچانو مغسته د جنید خان په کیس کې چې لاک ریال سمتنګ دا غینه 4-3-4 کروڑ روپے جوړیږي دو ورکړی 18 لاک روپے دی د دې راوړی کاغذ او دې غیدل چا چا را دي غری دي سونه پیسې دي سونه نه دي دا غې دي یو کلکولیشن خو سنجي زکو مدسه دي دیو کی کنه پیسې زی کم خو بیا خو د خلاف ډیر غټه پروپاګاندا روانه ده بلکې زبر داسې يم چې تاسو چې کوم خبره ده طاهر خان ما داسې ورېدل بلکې الف خان شیرپونه هم دا خبره ورېده د نور کسانو مورې چیرې دي التا په سعودي کې یا په دوبه کې دینو کرو 1800 د تنخواه موجوده وخت کې دغه خپل غټ کاروبار دی ډیر لوی کاروبار دی د دنیا هر یو تقریبا هر ملک ته دی لاړ د سنگ دغه ځای ته ورسېد سنگ لاړ تاسو د خلاف څه کاروي کړی د خلاف شرط قانوني لار مې اختیار کړی دا کنه نو اغه لار خو به اختیارو خو ما د خبره د بل سپ پروګرام کې کړه و چې شروعات تکوه اخرت پیز در کوم سٹارټ تکوه دی اند بیز در کوم چکه د تبوار کې زبردر باندې ورکوم خو وار په سوشل ورک باندې کا واسنګ چې تا دا خبرو کو دی پایار کړی دی کنه چې د ای پایار په تمه ما چې کله ما پولیس بوزي ما عدالت ته وغواړي زمو خبره ختم شي دا نه پس زما سره داسې ثبوت چې دی پایار کړی دی او زمانه طرفه بډارې کده ته ات کړي لګي ډارک خو نه زدون نیچ انسان نه ما زم خیر دی بس دا سوشل میډیا خبرې دی په سوشل میډیا باندې به خلکو بل زه حیران پدې مزما مسافرونه بار ته لاړ شي لس کال غوینو کړو کی او چې کور ته راځي او ځل موټر سایکل قدرې ته کې نشي غستې او دی په چاینا دوبای ملیشیا د دې ته ویزیټونه کوي دلکه اوس به خلکو چې دا دي نه سوزي د الله باندې نو زه په څه خبر اوسم چې سونه خلک دی پیجنې دون خلک الحمدلله مام پیجنې نو زه دنه په څه خبر اوسم او
دا خبره په ثبوت سره ده، خو افسوس دا دی چې جنید خان د دې خبرې اقرار زبانی نه کی، او تاسو د کاروایی خبره وکړه نو کاروایی دې دغه اکاونټ شو کی، او که داسې نه نو دې په قرآن لاس کی دي چې ما له 18 لاکھ روپے راغلي دي او ما 18 لاکھ روپے ورکړي دي. که دې زمانه تپوس کې چې ته ثبوت وخوایه نو زه خو بدنامې زمانه وي، بد سے بدنام برا ہوتا ہے، بدنام شوی ولی بدنام شوی ده د لاسای ما. او هغه بل هم یو متل دی وي، سپینی سپینی مو آیا رسوا بشي، سپینی سپینی مو آیا رسوا بشي. نو چې سپینی سپینی مې ما دې بل هم دې ملګرو ته دا خبره کوله چې زه جټ یم، زما خبرې جټې دي، خو د سکرین نشات الحمدلله زه داسې نه یم. د ده خوله پسته ده، دې په سکرین ډېر په ښایسته او ډېر په نرم انداز راځي، خو د سکرین نشاته د ده حیثیت چې څوک ګوري او ډېرو خلکو ته پته لګې دریم ده او پته به اوم لګي. زه ته بیا هم یو خبره کوم چې انشاءالله د ده د افایار نه پس زه به ډایرک دته کړی لګوم، ډایرک زما سره داسې ثبوتونه شته ولا وسنا سی مطلب دا یو قسم وارننګ دی تاسو ته. او طاهر خان صاحب زه دا خبر کوم تاسو واقعي زه سرحد پورې داسې ویل شم چې تاسو ویډیوز به ما ډېر زیات کتل، کله چې تلاړی مسافر سره به کېناستې تاسو به هلته خنداګانې کولې، هغوی به هم خندول خندول کوشش ور تاسو. بهرحال ازرچی ما چې کوم خبره کوي کوم بنیاد سره خبره کوي، یا دغې نه علاوه الف خان کوي، یا دغې نه علاوه نور خلک کوي، ډېر خلک په قرآن باندې لاس کې دي، ډېر خلک همدغه خبره کوي چې یاره طاهر خان لا زمونږ پیسې رسیدلی دي، یا طاهر خان مونږ له ټایم نه راکوي، یا طاهر خان زمونږ آواز نه اوري، یا طاهر خان کې دا مسله ده. د هغې جواب خو به تاسو راکوي، تاسو ته هم دا پلیټ فارم حاضر دی، اینی ټایم تاسو رابطه کولی شئ چې رابطه وکړي، بالکل به تاسو همدغه رغوي. خو د زرشی مادې خبره کې ډېر زیات وزن دی کم د دنه، خو زما خپله بلکې دا تپوس کول غوښتل، خو دا پروګرام د هغې پیټرن نه دی، د دې پیټرن دی. زه غواړم چې یاره تاسو چې دی نو لازمن رابطه وساتئ چې ازرچی ما چې کوم الزام لګي، یا ازرچی ما چې کوم خبره کوي، د دې فیکټ سونه دي، د دې حقیقت سونه دي. وختن په وختن دغه شاندې موږ یو پلان کړی چې ستاسو کوم کسانو لتلی د هغې کسانو کور ته به ځو، د هغې کسانو انټرویوز به اخلو چې تاسو سره څومره مدد کړی دی، او بیا به هغه ښیو هغه مسافرو ته چې کوم مسافرو تاسو سره پیسې رالیږلي دي، څومره رالیږلي دي او تاسو ورکړی څومره دي. امید لرم چې تاسو پروګرام خوښ کړی. ازرچی ما څه ویل غواړم؟ زه بیا هم دا ویل غواړم چې په آیا وخت کې ده ته چا چا پیسې ورکړي دي، هغه دې راوځي که نه؟ لکه دونه وخت خو به دونه نه وي شوی، چا چا چې پیسې ورکړي د روزي وغه د خپل لغه شو کې چې موږ دونه پیسې ورکړي دي، پته به ولګي. زرچی ما وی چې پته به ولګي. او جنید خان ته یو ورکوټ شن میسج، تاسو خو بیمار وې او الله تعالی باندې سنا سره هم کو خپل ملک ته راغلی، باقي پکټ باندې پروت یې. انسان چې دا انسان ختمېدو والا دی، انسان جون دومره نه دی، مختصر جون دی. دې مختصر جون کې دروغ په بل باندې الزامات لګول، یا بل دوکه ورکول، یا بل د پاره دروغ ویل چې دي، نو دا آخرت غټ نقصان دی. جنید خان تاسو، طاهر تاسو، دغې نه علاوه چې څونه دي، تاسو کوشش وکړئ چې تاسو چې کوم الزام په تاسو لګي د هغې لازم انصفي وکړئ، چې کوم ځای کې مې خا د باد بریالي اوسئ. د لوی الله پامان.